سلام له سيډي نورس کله موږ سيډي سيډروم ته واچواله مای کمپیوټر ته راځو اول راځو د خپل وینډوز ورژن هم چیک کوو زموږ ورژن یو سلو اویا نه ده آفیس باندې کلیک کوو آفیس باندې ډبل کلیک کوو له آفیس نه وروسته چې کله آفیس ته راغلو سيډي نه اوټو رن ډبل کلیک کوو مکتبه اوټو رن اجرا سي که تاسو لام دی جای کوي او کله دی جای نه کوي تاسو مستقیم راځي دلته خې کلیک کوي اوپن اخلي چون دا یو ایرانی سی ډی دی او تجارتي اوټو رن هم ورته جوړ شوی مایکروسافټ افیس فولډر ته راځم مایکروسافټ افیس پرو پلس 2021 د دې لپاره چې دا کار اسوده سي ما باید خپل هارډ ډیسک ته کاپي کړای خو نه زی لدی جای مستقیم رنوم دا سیټ اپ دا اور سره دا نور بین فایل نه سیدا ضروري اوس به دا یو اکستراکشن ولري یعنی اضافه ډیټا به یلته څنګه سی سٹور سی از موږ سره په کمپیوټر کې یعنی اول ځل به دا موږ سره اکستراکشن ورس لغنی انسټالیشن کو موس نیکست کو هغه ته تیار ډایرکټری کې سی ډرایو انتخاب سو یو جی بی افیس دا ویني ډیجیټل سٹور ډیټا اکستراکټ کیږي د افیس کله چې دا اکستراکشن پروسه خلاص سی ورس به سیټ اپ ترازو دا پروسه کاپی وخت نیسی کله ستکمیل سی ان شاء الله بیرته واپس را ګرځو تر غیزه ویډیو پیوز کوم سی دا پروسه خو تکمیل سولا نو اوس راځو سی ډرایو ته چیرت سی افیس اکسټراکټ سوای دلته برا سی جی بی افیس هم دغه شرکت ګورې دلته م فکر ایسی د کچیرت دغه وې انستال کوم سټپس تاسو رن کوی دا باید در نظر منیسټر کې چنه کوي مخکې لغنه باید تاسو ته درکې هیرر میسج درکې او تر څنګه دې باید افیس لپاره مو ډاٹ نیٹ فریم ورک لازم انستال دا شرط ده اوس موږ هک کلیک وکړو تاسو انستال اند مکمل سټپ راوخته ما ډاٹ نیٹ فریم ورک په کمپیوټر کې انستال ډاٹ نیٹ فریم ورک تاسو کولای شئ له هر سافټویر نه رن ټایم شکل انستال کړئ رن ټایم فولډر کې راځي مایکروسافټ افیس 2021 دا بدلته انتخاب کړئ مخکې دا لاس انتخاب ځکه ایرر بیا ورکی زلته یو څه انتخاب هم سي د ډایلوګ باکس نه ون ډرایو او پرافینګ ټولز دا مر سره سلیکټ کوم او دلته نه غواړم سنگل هیڅ هم نه مثلا مال لپاره دغه ټول شین انستال شي سي ورسته لغې نه راځم انستال افیس باندې کلیک کوم دا پروسه دا سی اوس مخ ته ځي ورته پته مو پات کیږو ګوره کله چې دا پروسه مخ ته رواني تاسو یو څه فکر وس دلته ګوره هیڅ هم نه ښکاري من اومدیم جنسر جوری
Yes, I got the month, sir. This is a subject to do because motor number of the Kinanis.